اتبعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا. فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا إن كان ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه فأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. وأناسي كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح نجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا هو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا. قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا وأنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. سورة ياسين نازل شوه دے او ترتیب دو سورتونو کی 25 نمبر دے. پس دے سورہ نورنا ربط او تعلق دی سورت دماغی سورت سرا پگن وجوہ باند دے. یو دا چمخی سورت کے دلائل ذکر کر مختصرانا ندیر سورت کے دلائل ذکر کئی تفصیلاً دیو جنا اور بسیر آڑو. یا مخی صورت کے آغا صفات ذکر کا چداغین ازان پاکول پکارو تخلیہ ندی صورت کے تحلی و آغا صفات چھپاغی باند زان مزین کول او خیستا کول پکارو دیو اجنا اور پسی راڑو. یا مخی صورت کے اصلاح دا عمل و او دی صورت کے اصلاح دا کی دیو اجنے اور پسی راڑو چه اصلاح دا کی دیو اصلاح دا عمل دوڑا یوزائشی. یا مخی صورت کے ترغیب و اتباع جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا
او دی صورت کی ترغیب و اتباع دا قرآن کریم تا دا دیو جنا ورپسی راڑو چه ترغیبات یوزائشی قرآن تا پیغمبر تا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا یا مخی صورت کی صفائی دا ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان شوا ندی صورت کی صفائی دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکم اعتراضونا پا پیغمبر دی داغی جوابونا دو دیو جنے ورپسی راڑو چه صفائی او مقام د خز او د خاوند د دوارو کارشی مرکی صورت کی صفائی واد ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ دی صورت کی صفائی او مقام د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو جنے ورپسی راڑو چه د خزه او خاوند د دوارو مقام او د دوارو حیثیت هغه خلکو ته معلوم شي چې دواره پاک دي په دوارو بیځای اعتراضونه کیږي امتیازات د صورت دا صورت ممتاز ده په بیان د نسب او د سرګنای چاریو انسان لا الله نسبم پیدا کرده او سرگانیم دا دا پڑکی خپلوم شتا او دا پینسی خپلوم شتا نسب منگو دا پڑکی خپلوائیو چه دا پلار دا طرفنا دا خاندان نا خپلی او دا خز خپلا منگو دا پینسی خپلوائیو سرگانی چه دا خزر طرف نخپلوانی نواری تا دا پینسی خپلوئی نواری او انسان لا اللہ وی ما دا پٹکی او دا پینسی خپل پیدا کری دی نصب و سرگانی دا پدی صورت کی ذکر کئی او بلکہ دا سی نشتے چه وجعلہو نصبا و سحرا دارنگی دا صورت ممتاز دے فریاد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارد قرآن کی نبی علیہ السلام با قیامت کے فریاد کئی وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا چه اللہ زمان قوم قرآن غرغول و شاعتا قرآن پر خود ندا پدی صورت کے ذکر کئی دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا جہاد کبیر چه دا قرآن بیان جہاد کبیر دے وجاہدهم بھی جہادا کبیرا نو جہاد کبیر دا قرآن بیان تویل دے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا صفات خاصہ دا مومنانو چه دا مومنانو خاص صفتونا آپ دی صورت کی بدرش پیتم آیات کی ذکر گئی وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا دا صفتونا بدی صورت کی ذکر کری او بلکی نشتا داود صورت اثبات دا مقاصد و ارباء و علیہو صورت کے مقاصد اربعہ علیہ اثبات دا توحید اثبات دا رسالت صداقت الکتاب او ایمان بالآخرت اورد کئی دا شبہات واردہ علی الرسالت چپا رسالت پیغمبر کم شبہ و اعتراضون کی گی نداغی رد کئی صورت کے نفع دا شرف البرکت چه برکت چون کے بغیر دا اللہ نا بل سوک نشتا برکتون اللہ چاہی برکت ستا وی
الاعطاء والنماء مع الخير ورکول او زیاتی کول سره د خیرنا مثال داسې دی لکه یو کور کې سلور کتانی او هغه یو مندانی اړکی او هغه یو میاشو شي او ما سلور کسان هغه مندانی بلا میاش د اړکی او ما سه خوراک کوي او هغه وړه د دې دوه میاشتې وشي وای دی وړو کې برکت او څه مطلب الله راکړل زیات کړل سره د خیرنا الاعطاء والنماء مع الخير ورکول زیات کول سره د خیرنا امام نصفی تفسیر مدارک والا هغه ذکر کوي هي کلمه تعظیم لا ينبغي لاحد الا لله دا تعظیم یو کلمه ده او بغیر د الله نه دا بل چاله ناروا ده بل چاله ویل ناجایز دي هي کلمه تعظیم لا ينبغي لاحد الا لله دا تعظیم یو کلمه ده بغیر د الله نه بل چاله ناروا ده ناچاری یو د دنیا دا ناچاری دو قسمه ده یو ناچاری د دنیا دا یو ناچاری د آخرت ده ناچاری د دنیا چې د خوراک سکاک سامان نه کندو کې دانی نه کوئی کې اوبه نه کور کې څه شی نه نو دا ناچاری وي ډېر ناچار دی غریب دا ناچاری دی دنیا دا ختمیږي په باران باندې چې باران وشي غلی وشي ملک آباد شي نو کویانو کې مبراشي غلی وشي ارسو شي دویم ناچاری دی دین دا د آخرت دا ناچاری د دین او د آخرت اغا چې کله عقیده خرابوي عمل خرابي نو هغه ناچاری په اعتبار د آخرت دا ناچاری ختمیږي په قرآن باندې چې کله علم د قرآن راشي پویا د قرآن راشي نو هغه ناچاری ختم شي نو الله قرآن راولېږي او هغه ناچاری د عقیدې ناچاری د آخرت هغه ختم کړه داود سورت درې ځای ذکر کړي یو ځل اول آیات کې تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده برکت چونکه دی الله برکت چونکه هغه ذات چې قرآن راولېږي دویم ځل آیت نمبر 10 لسم کې تبارک الذی انشاء جعل لك خيرا من ذلك جنات برکت چونکه دی الله او دریم ځل آیت نمبر 61 یو شپېتم کې تبارک الذی جعل فی السماء بروجا برکت چونکه هغه ذات چې اسمان کې پړاوونه پیدا کړی دي اسمان کې برکت چولې نو درې ځله داوا ذکر کوي نفي د شرف البرکات چې برکت چونکه بغیر د الله نه بل څوک نشتا زګه خلقو برکتونو والا بل څوک ګرځولیو هبه دې یو لسمه پای ورکا چې برکت شي د بابا په منې ورکا چې برکت شي د بابا په نوم منښت ورکا چې برکت شي نو د شرف البرکات کوي تبارک الذی نزل الفرقان برکت چونکه هغه ذات چې را لېږلی دی قرآن
پخبل باندا عبدی وی نوری ندوی دے وی پیغمبر نور دے که بشر والا و تعبد وی لیاکونا للعالمین نذیرہ دید پارا چیشی مخلوق لیارا ان کے اللہ چگلر اختیار دا اسمانو دسمکو دے اور نینی ولی نائب اور نشت دے اللہ لا شریک بسلطانات کے پیدا کرے دے ہرے او شے فقط در وہ تقدیرانو اندازہ کرے دے لپا اندازہ کولو وَاتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَةً او زجر بشرک ورکی انہی واللہ بغیر دا اللہ نا نور مددگاران نشی پیدا کولے حسی او شے او غی پیدا کلے شوی دی لا یخلقون ورنون سر جمرالی نزاویلو قول پار رازی ورنون سر جمع لا یخلقون ندی ویلی او هم زمیر نزاویلو قول رازی خود ندی ویلی نمانا دا لا یخلقون شیئا وهم یخلقون نشی پیدا کولے سیاو شیو غی پیدا کلے شوی دی ولا املکون علی انفسهم ضرا ولا نفع واقدارنی زان لاند ضرا وند نافع ولا املکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا واقدارنی مرگ واقدارنی جواند واقدارنی پاسے دو قبرنا مرگ پر آئے زان نے مرگ لرے نکڑیشا جوان دی زان لزیاد نکڑیشا قبر نشی را پاسے تھے نو آگدار سنگا شو اختیار من سنگا شو چھتوائی بابا را مدد شے بابا را رسی بابا امداد کئی وقال الذین کفروا اسے اعتراضات پر پیغمبر اور داغی جوابنا وَاِيَا کسان چه کفر اکڑے نہیں دا مگر دروغ زان نے جوڑ کڑی دیلا امداد کڑے دا پدیبانی او قوم بلے تا تے زان نا ملا جوڑو نے کئی تا تباوی ملا تا زان نا سی کسائی کئی نو فقط جاو ظلم و زوران تائی سرا جواب تاکی سرا رات لوگ ردائی پا ظلم آنے و پا دروغ بانے پا حد پیغمبر کی لن جواب ورگ ظالمان دی وقالو اساطیر الاولین تتواها دویم اعتراض وائی دا کسی درن بنو دی لکلی دیلا دالو ستیشی بدبان سارا و مازی گر مڑا کسائی وینو جواب ویارا لگلے دیلا آغازات چپوا دے پپٹو باندے برا اخکتا اوخکارا باندے جہاری پی قیاس کر او دے دا اللہ بہنی مہربان درم اعتراض وائی دے سلیدی پیغمبر لا چھدے خوراک کئی او گردی پا گسو کی دا سنگ پیغمبر دے خوراک کئی او دے پا بازارنو کی گسو کی گرزی تا تا وہ مڑا مولا سڑے تب بازار کے سکے تسل راگلے وائستانی کن دغا سے ویلیو لولا انزل الیہم ملکن لنرازی سخف رشتا شیدید سر یرون کی مڑا چتا پاکی فرشتی دے ورسا غرائشن ٹولی دا کو تاو بو تاو راغن کڑی دی اداد کمزان راغلی شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولی کی فقواد زمانگا ٹرکونو شیخ القرآن با کلا کلا اڈیتا لار ناغا ٹرکونو حساب کتاب حال بے کوتا دا مردان اڈیتا وزن لار دا مردان پاڑا کی وطا ڈریوران راجم شو دا ڈریور طبقہ کلینڈر طبقہ دا سی پی ڈنگا ہونی طول مریو پینسا ببر کی بلا وقت کی پترس باودری کی وہ 305 رانا مخ کے شو پانچ پیور واچو گاڑے کر دا کسی بکے دے طول مری دا گاڑے واڑے ہونے دا بیڈنگا ہونی دا گیلنی والا راجم شو نو شیر القرآن دیوی منتا تقریرو کا کانا اس پا اڈا کی تقریرو کا شیر القرآن ورطاوی خدا کانا کی نہیں
چای که ناستل ویلکه او تپوس درنا کوما ویسا وی دی سپیتا سڑے ڈوڑای واچی ڈریور تا غصاو اور ڈریور سغلا ملا کڑی وا وی سپیتا چی سڑے ڈوڑای واچی دا سپی عدد شنو دے دا مالک کور پریدی وینا اوی دے سکار کئی نغی وطوی جیبا سکور کیو سوکی داری کئی دا سپی غب کئی غن پریدی کورتا اوی دا ڈریور چی نو دتا چی سڑے گاڑی اوالا کی نو دے سوک چی چی نوی غلی شنو وی ڈریور بے دا مالک نبل سوک چی چی دے ہوئی نا دا مالک چی چی نو تو تا گاڑی اوالا کی دیتا نا غلا کئی ڈریور تا غوصاو وی دے ہو بے دا خبل مالک نبل سوک وی تاسو خیئی کس بھی خری اغیوی ورگا چی برابر کیوی کلا کلا داسی ہے ہاں سم پا کیوی پا خواہ من سرائی او ڈریورو دمون ٹرک بے چالو درستو مو اگر دمرا ایماندار سڑے ہو چاگر پا سن کے یو لرگیو من پروڈ گاڑی کے واچو بینشو او چراغن پنپیر تا لار نوا نوان تے ٹرک ادرو اگر بیشی پا اگا کی خود راڑا دمون کسا کے غردو شلغرانو دا داست دویجی داستا بینش دے زمان دست دے ویدانی مونتے ہو لارا کی پروتو خوش لاروا نو شلغرانو دا مونتے تاو لرگے زمان دے وی ما خود پلار گاڑی نا چلو ما خستا گاڑی چلو نو دا چیز پیسکو داستا دے دورا امانتارو داغه بیا بلا گاڑیو بیا والا خپل گاڑی خدای ورکړلو خو دغه بیا داسې او بلو د صحابای زما فلاین کوچ وی چالو او ډرایور ما سره دی علاقه کې سور ډرایوران اکثر مون سره پاتې شوی دي دغه زموږ ترانسپورت کارو هغه بیا خدای خپل گاڑی ورکړل او چې ژوندې زما چې د صحابای ته لړم زبیولی دم رامنڈ بیکڑا وہ نیک میرا آگلے مالک تا نیک کوئی دلتی نیک میرا آگلے او کٹ بیدار کهو اخپلو ڈریورانو تا بی آوازو کهو نو آئی تا بیوی دا گوری زمان نیک دیوی ما دا گاڑی چالو دا بیا واتا فلائنگ کوچی وی او دا خدا والا خیر دیری ورکڑی وی امانت داری دا دیر خشی دی او چې امانتداری نو هرڅه برابرې چې امانتداری دي نو بیا هیڅ نه یې چې امانتداری د بنده نه ختمه شي نو که الله مقام ورکړي هغه امانتداري ختمه کړي نو هرڅه لاړ شي وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه دغسې پیغمبر باندې اعتراضونه کول یو اعتراض یې داو وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام وای دای سدی پیغمبر لا چې خوراک کوي او ګرځي بازارونو کې نو دې بازار کې نه ګرځي به کار نه کوي رزق حلال به نه ګټي لولا انزل الیهم ملک ولن راجی د څخه فرشتہ فیکون معه نذیرا چې شي د سره یارون کې آیا ډرایور شل قرآن ته یره جستا دا طالبان ډیر بیکار په لار چې رواني ګډوډ رواني او ډیر بیکار کسانی دا چې د کم ځای نه راشي نو شل قرآن ورته وی هوی دا غرونو نه مور خپل رسخت کی چې ورشه علم وکا نو راشي او زما طالب شي اوی چې پاړه کې پیدا شي نو غټریور شي نو مساګه بیا غوونه کو زر باندې دا د کم ځای راغلی چې ته پاجي پرشتي راشي مړه داس په ډنګلي په لارم ګډ رواني داس څه دیم د کسي سغیلا مکور کی لولا انزل الیهم ملکون ولن راځي د څنګه فرشتان شدید سره يرون کی او یلقا الیه کنزون یاد وګرځول شي د خزانه هغه دا رښتینه پیغمبر ډیر مال باور سره
او تکون له جنت یاکل منها یا دشی دلرا باغ چه خوراک گئی دینا وقال الظالمون وای ظالمان ان تتبعون الا رجلا مسورا تاسو تابع نه مگر دیو سړی لیونی پس روان یې تا باندې اعتراض وکړي پیغمبر ته داوی نو تا ته خود وای انظر کیف ضربوا لك الامثال وګورا سرنګ بیان تعالی مثالونه فضلوا فلا يستطيعون سبيلا گمراه دي یو توان لري دلاره تبارک الذی برکت چونګ ده ذات کخواله وانو ګردل به تارا غورا دینه باونه دا جواب کوي دا غي اعتراضونو چې بای بعد لاندې نه ولي وجلک خسورا او بغردای تعالی رمانای بلکې دای تنظیم وکړه قیامت او تیار کړه منګه چالا چې تنظیم کوي د قیامت جهنم اذا راتم من مکان بعید کلا چوی دا جهنم دای لرا زای لرنا نوري بدای دلرا تغیزم و زفیرا او سب دای باندې وهنه دل لکه استه چې واخوا چې دې هنيږي وتا دغه څه ودا جهنم چرالي پر زوراتا وإذا ألقوا منها مكان ضيقا کله چې ورغله شي د جهنم نه غزا تانتا او تړل شي وي په زنجیرونو کې چغه وای په دا وخت هلاکت دی روک شو لا تدل يوم صبورا واحدا نبوي الله مغواړی دا ساته هلاکت یو وغواړی هلاکتونه ډېر قل اذالک خیر نور توادا غردی آغا جنت دا میشگیرائی آغا چوا دے کلش متقیانو سارا او دے دی پارا بدلان ساندرات لو دی لوا پدی کی آچ دی گواری ہمیشہ بھئی پدی کی او دے پر افستا باندی وادا گختلے شوی و یوما ناشر مویاد کا غورز چې پور دبا ګدیا چې د عبادت کو بغیر د الله نه نو موای الله زجر به شرک انتم ظلمتم عبادی اولای تاسو گمراه کړی زما بندگان چې دادی یا دای گمراه د صحیح لار نه تاسو گمراه کړیو که دای گمراهو شیخ القرآن اصول سنت کې لیکلي لا يهتدون ولا يهدون تابعهم اضل المقود وضل القائد الهادي نو تخبل لار معلومه او نه تابدار تلار خول شوا اضل المقود وضل القائد الهادي چا پسی چه روان دی نو اغم گمراهو او سوک جوار پسی روان دی نو اغم گمراهان قالو سبحانکانو وعیدئی پاکی دتانا اللہ نبی مناسب منگلا چولیو منگا بغیر سنان مددگاران لیکن تا سکا ورکڑ و دیو مشرانو دیلا تردے پورے چھ پر خود قرآن وکانو قومن بورا ودی قوم تباشوی پتائی سرا دی تنظیبو کستاسو پاہ باند ستاسوی تاکہ دنیا کی بھی دیرہ مدد کی اور آرسی اے غسطہ تکذیب ہو کر فما تصدقیون صرفا نتوان بن لرئی داڑا ولد عذاب ولا نصران دی امداد ومن یظلم منکم او چاچ زیادے ہو کر تاسونا وبسکا منگا دتا عذاب لوئی اور ندائی لگلی منگا مخستان دا انبیاؤنا مگر دای بخور خوراک او گرزه در بازارونو کی جواب چه دایوی داسم پیغمبر ده خوراک کئی او بازار کی گرزی نستان پخوانی چه انبیاء لگلی اغی خوراکم کو بازار کم گرزه دل نولی دایوی چه من داغی پیروکاریو وجعلنا بعضکم لبعض فتنه گرزولی دی منگا باز استاسو دپارا دباغ امتحان
نو تاسو صبر کوئی او دیر افستا لیدن کے وقال الذین لا یرجون لقاءنا ویا کسان چې یقین ساتي زموږ ملاقات ولنرازی بمون باندې ملائک یا دی وینو مونږ رب زمونږ تای سر د ایزان غټو کانه په خپل زړونو کې واتو توان کبیرا سرګشی ور سرګشی لویا یوم يرون الملائکه پغرض باندې چې ویني به ملائک نو ورته وایي لا بشرا یوم ذن للمجرمین نبی زیره بدارس کی مجرمان الله ويقولون هجرا مهجورا اوائی بدئیو اللہ بند کتاب عذاب بندولو باندے وقدمنا الاما عملو من عملین اولان دیو شمگا غطا چی دی عمل کرو سا عمل وگردو اغیلا غبار نستل شوے سمطلب عقیدہ دا شرک وان نو کدائی سے خیراتی کارو نکڑیو قبول نشو اصحاب الجنت یوم ایزن جناتیان بدارس کی غربی بیدبار دود ریدو آسن مکیلا او خیستل آرامگاہ و یوم تشقق السماع بالغمام او یاد گاورد چوب چوی اسمان بالغمامی یعنی مثل الغمامی پشاند وریازی سنچ وریاز اوچوی او سیو خوان لشی سبل خوان دغا سے اسمان با اوچوی او ختم بشی بالغمام یعنی مثل الغمام ونزل الملائکت تنزیلا را کزی بشی ملائک برا کزی دون اختیار پدا رس کے بعد مہربان بادشاہلا وکافرین سیرا ویبا دغرد با کافرانو مان سختا ویوم یعز الظالم والا یده والزجر ورکی منکرینو تا حج در رسالت او یاد کا عورد چچک بلگئی ظالم پلاس وائی بدے یا لیتنی ہائے ہائے رکاوے دے مالرا چمانی ولے سرد پیغمبر نلار ہائے ہائے رکاوے دے مالرا ارمان دے مالرا چمانی نیولے فلانے دوس قیامت کے ببی ارمان کے لقد ظلن یعنی ذکر بعد جاءنی تاکی سراف تاک مال دا قرآن پس دا غینا چراغ ما تا قرآن بیان شا قرآن ویل شا وکانا شیطان انسان خزولا او دے شیطان دا پارا دا انسان کافر رسوا کا ان کے مومن باندې حضور نرسی ان عبادی لیس لکا علیہم سلطان انسان علی انسان مراد کافر وقال الرسول وائی پیغمبر وازما ربا یقینا زما دی قوم نیولے قرآن لربیارتا پری خودے قرآن شاعت غردولے قرآن پری خودے وہ علامہ ابن قیم ذکوئی نبذو کتابک من ورائی ظهورهم وتمسکو بزخارف الوزیانی ستا کتاب شاعت غردو او غبیو دا خبر باندی منگو اللہ گولی دا فالعلم قال اللہ قال رسولو قال ساویل دے پیغمبر ویل دے صحابہ ویل دے پیغمبر وی اللہ قرآن شاعت غردو لے ہو وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ سنچستا دی دشمنان دارن گردولی منگا دم تیر شویو یوصل دولسم آیات کی دغا سے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا یا کسان چی کفر کردے وَلِنَرَاضِي بَدَوَانِ قرآن یو خمسالہ کے بلا کے ہر روز استا من دی پا دین کے شاکیان کریو اول دیوی زیارتونو نمغواری بیا دیوی اسخاتونو مقبری تموڑی کذالکان دغانگی لگی را لیگو
دې لپاره چې مضبوط کو مونږه په دې باندې ستا زړه لږ لږ رالیږو چې ستا زړه په مضبوط کو شیخ القرآن الله دې په رحمتونه ولیږي یو کال ګرمي و ډېره او درسو اول ورځ وي نو لږ لږ سبق وي ما سلطان ولا ما چاپی کولا کور کې نو ما ورته وی چې دا سبق لږ زیات وایي بیا وروسته تاسو ته تکلیف یو ډېر پاتې شي وی خاندل نو ما ته غاړه اعلان داوتی دا زمیدار چې کولبر په یو عادت کوي نو ور ولاله اسه چخ په سټ کیږي نو بل راځي لږ پټي کې وګرځي نو بل راځي ورپسې بیا یو کیږي هلګي روان کی نو رو رو عادت کی نو بیا په ټول راځي یو کوي او ستړي کیږي نه یې نه داوتی نو هغه خبره زما یاد وا نو موږ ماول لږ درس کو نیمه غنټه رو رو هغه کوم طالبان وړي راوړي و چې غاړې وزي نو بیا که تر ماښام وایي نو پروا نه یم ځکه عادت شي لنثبت به فؤادک چې ستا زړه پې مضبوط شي کذالک لنثبت به فؤادک دارنګې لږ لږ یې رالیږو چې مضبوط کو مونږه په دې باندې ستا زړه ورتلناه ترتیلا واضح کو مونږه دلره په واضح کولو ترتیل اصل کی صفت د معانیو دی د الفاظ راځي مجازن هلګه ابن قتيبه وای نو ترتیل واضح ابن قتيبه وای چې واضح وایو چې دې په پوه شي جدا فرق نه جدا کوې ورتلناه ترتیلا واضح کو مونږه دلره په واضح کولو باندې چې دې په قران باندې پوه شي سوچ پیو کی ځان په پوه کی چې دې آیات څه مطلب دی د دې سورات څه مطلب دی د دې الفاظ څه مطلب دی نو ترتیل اصل کی صفات د معانیو دی دیو دې ابن جریر دای غریب القرآن کې ابن قتيبه ټول معنا کوي واضح هو تزدانه چې ته قرات خکو نور په مطلب مو پويګا قاری سے موز ورکون په موس کې خطا سیدا صحوا یو کړه مقتدیان ورته قاری سے دا سیدا صحوا دی یو کړه ویل کوم ته کې بعد را نه تریو قاری دې دغه د خیالي دې دې کې غونا دې کې پلان په دې نه پوهې مطلب یې سره مطلب باندې ځان په کمړه کذالک نثبت به فؤادک ورتلناه ترتیلا وذکر من دل پواز کولو ولا دونک بمثلن اورات لګی تا په یو اعتراض مگر اورات لګو مونږه تا په جواب بالحق په حق یعنی جواب واسن تفسیر او خسته بیان الذين يشرون على وجوههم الى جهنم آکسان چې پور دا وکړي شي په مخونو باندې جهنم ته یعنی په مخې ورغول شي اولئک شر مکان و ضل سبیلا دا کسان بدتر دی په بار درجه او گمراه دي صحیح لار نه لقواته موسی الكتاب او تائی سرا ورگرمو موسیٰ علیہ السلام لکتاب ربط ما سبق سرا سدے ربط دائی چمک کے اعتراضون تیر شو نظرم تنگوا موسیٰ علیہ السلام توقر آگل ما کتاب ورگرو پاگو میں اعتراضون داغ تکلیفون نوغزان تمکی تاگا کنا پتاگی سرا ورگرمو موسیٰ علیہ السلام لکتاب او گردول منگا دسرار رو دزار سلام معاوین او ویلی منگا زی لار شئی قوماتا چه تنصیب کرے زمون دایاتونو فدمرناهم تدمیرا
نو هلاک لمنگا غی لرپ هلاکولو او قوم دنو علیہ السلام کلیچ تنظیم اگا دا انبیاء علیہ السلام نو غرق لمنگا دائی اگرزول من دائی لرا دا پار دا خلقو نخا او تیار کرے منگا ظالمان اللہ ذات دردناک او یاد گوادیان او سمودیان او جنگای والا اصحاب الراس آکوئی والا چکوئیو اپاگی باندی بے ابکولی وقرونن بین ذالک کثیرہ پیڑائی پا میندنی کی دیرے او ہر یو بیان کری منگ دائی تمیسانونا او ہر یو حلاک لمنگا پا حلاکولو چنا فرمانی اکڑا وَلَقَدْ أَطَوَلَ الْقَرِيَةِ الَّتِي تَاكِ سَرَا رات لکڑی دائی پکلی آگا چورول شویو پاگے باندے ورول باد نا قومی لوتا افلان یاکونو یراونانا ندی دائی شوی ندیلا بلکہ دائی آقیدن ساتی دے پورتا کی دو او کلا شوی نیتا نینی تا لرا مگر پر ٹوکا باندے ٹوکی در پورے کئی او دائی وئی احادا اللذی باس اللہ رسولا آئی دادا سڑے چلی گلد اللہ استازے تاوینی تا پوئی موٹے دادے دا کرے دا چنان تا ملاوی دادے احادا اللذی باس اللہ رسولا انکادا لیدلنا آلیاتنا قریبو دے چڑو دیو منگا زمون مدگارانونا کمنگا نو کلچوی پا دی کمن پی کلچو زگا نیوڑو لی وصوف یعلمون اینا ایرون العذاب زرده چه دی برپوشی کلچوینی عذاب چه سو گمراو دا صحیح لارنا ارائیتا من اتخذ الہو ہواه خبر دا چانا چاگه نوله ده خبر خواهش لمددگار چیزوڑی سقواری بسائی پس روان ده افعان تا تکونو علی وکیلا نواشی بیتر بدوانی زمندار یا گمان گئی چه اکثر دائنگا اوری قرآن یا پوئی پا قرآن نا انم اللہ کلانانی ندی دائی مگر بشاندر ڈنگرو بلوم ذلو سبیلا بلکہ دائی گمراہ دی صحیح لارنا دیر گمراہی دا غی دا انتیات الان ترہ الہ ربکا تنگر لفظ تاتا اس بیاد اللہ اخلیا تنگر لفظ تاتا جس رنگی اگت کڑے سورے کخواہ ایوانو گردو لگے دیلوے اولاد اب یاب گردو لگے منگا نوار پتی باندی دلیل سمہ قبضنا ویلینا قبضا یسیرا بیا کمو منگا دلو اخپل طرف تا پا کمولو لگو ما پدر آروانی جوان دی ختمی گی دا اللہ ذات دی جو گردو رستا دپار شپاو رز او خوب صبح تا راحت بدن سبت اصل کوئی پریکولو تا منیکولو تا یو مصبت یو مصبت زکوئی چه پا دی رزبان دا میانو دا خارنا منیشوی ہوا یو مصبت ویتوئی دا اللہ ذات دے چه گردو دے استاو دا پارا شپا جامعوان نو مصباتا او خوب راحت بدن دا ستا دا بدن راحت دے تانے پیدا کردے وجالن نهارا نشورا او گردو دے رزد پاتی کی دو سورہ نبا کیوم آیت نمبر 9 کی طرح سے وئی ہے وَوَالَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ او دا اللہ غزار دے چرالی کی بادونا زیری مخیر اخبر رحمتنا بادونا والی کی ریاح جمع ریح داری وی باد توسیلائی تا وَانزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا او منگا دبرنا وبپاکی لنوحیا بی بلدتن میتان دیر پارا چه تازق منگا بدیبان کلی وچه اوسکو منگا دیر را پاس چه پیدا کری منگا ڈنگر و بندگان دیر ولقد صرفنا بینهم
تحقیق سرا چلو منگا دے قرآن لرا پنگن دلائی کی دید پارا چلائی پانو آلی نو انکار کئی اکثر دخل گنا دا ہر سنا اللہ کفورا مگر دا کفرنا انکار نکی که خواہ زمنگانو لگلے و من پاری او کلی کیا رو ان کے نو ممد کافرانو وجاہدون بھی جہادا کبیرا او جہاد کا لئی سرا پا بیانولو دا قرآن جہاد لوئی دا قرآن بیان تے جہادی کبیر ہوئے لیکن دی وقتی خلا جہاد نو فرض شوئے دا قرآن بیان تا جہادی کبیر ہوئی نو دا دی دیتا جہاد نو ہوئی دا پری خودی یہ را قرآن تنی مزگار وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرِينَ دا اللہ غزاد دے چروان گڑی دو دریابونا دا یو دے خو خالص او دا بل تریو مالگین او گردو لیا پا میل دے کی پردا و حجرم محجورا او بند شوئے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا دا اللہ غزاد دے چی پیدا کرے دو بونا بندا نو گردو لے درن سبو و سیارا خاوندنا سبو اسکر گنائی نصب چلے پلان طرف نہیں تعلمو من انصابکم فائنا صلت الرحیم بل نصبون معلوموئی زگداد خپر ولائی دا پالن دا پارا بہترین ذریعہ دا وکان ربک قدیرہ او دیر افستا قدرت والا عبادت کے بغیر دا اللہ نے داغا سا چنان نفع ورکولشی دیلان نقصان ورکولشی او دے کافر پا خلاف در رب کی امدادی علا ربی خلاف در رب وما ارسلناک الا مبشر و نذیرہ ندلے گلے منگا تعالی مگر زیر ورکونگے ویرہ ورکونگے وایا انوار متاسو نبدی بانی ساجر مگر آغا سو لیکن آغا سو چی خوشیدہ اللہ اولینی اخبر رب تلار او زانو سوال بجوندی آغا ذات لا یموت چغبان مرد نرازی فنا پی نرازی پاکی بیان او بستان دا اللہ باندی لگیا او کافیر دا اللہ بگناونو بندگانو خبردار اللہ اللذی اللہ غزات اللذی خلق السماوات والارد چه پیدا کری اسمان نازمو کیا چه ملدگی دی پشپاک اللہ مو کی اور بیا برابر دے بسلطنت الرحمن مہربان ذات دے فاسأل بی خبیرہ غوارد آغنانو بہمی اغلا خبردار فاسأل بی پمانا دان غروب جابا باری پراد بادر آدین مانا دا فاسأل بی خبیرہ یعنی اوارا دنا تجیدو خبیرہ اوامومی دلال خبردار چه قواری دا اللہ نے قواری یو سالک وی اللہ یعذبو ان ترک دا سوالہو و بنی آدم ہی نیسالو یعذبو دا اللہ نا چه نقواری نو اللہ کو سکیگی او بندنا چه بیا قواری نو اگر کو سکیگی بندنا یوزر ہوئی مرا یوزر میں درکل کنا او دا اللہ نا چه نقواری نو اگر خفاکی قوارا چه درکی دی اللہ الرحمن میں ربان ذات دے فاسأل بی خبیرہ قوارا ددنا نوبہو من لخبردار ابو القاسم سہیلی ویلیو یا من یرا ما فی الضمیر ویسمعو انت المعد لکل ما یتوقعو واغا ذاتا چار ساوری زماتو لائزتو نے پورا کولیشی مالی سوا قریل بابی کا حیلتون فلا اردت فائی بابی اقربو ما سخا بلا وسیلہ نشتا ستانا گوار ما اللہ گتماؤں شاڑی زبا چا دروازی ٹانگو ما لی سوا قریل بابی کا حیلتون فلا اردت فائی بابی اقربو او گتمان اخبر درنو شاڑی زبر چاند دروازی ٹنگو مداغی نبا غوارما او اغوی زما شری وی
یا من یرا مد البغض جناها فی ظلمت اللیل البهیم الالیلو واغا ذاتا چه تور شپاکی امتوینی یا من یرا مد البغض جناها دا ماشی دو وزارم را پتور تیاری کیوینی فی ظلمت اللیل البهیم الالیلو ویراک وروغا مناتها فی نهرها والمکو فی تلک العظام النخلو اگا رنگونه پا بدن کے خیاری او چڑو کی زارش خیاری اغفر لے عبد طابان فرطاتی ما کان منو فی الزمان الاولو اغفر لے عبد طابان فرطاتی اللہ دیکھ پل بندتا معافیو کی آگا چه دن زیادی شوی دی پنا پویائی کے ما کان منو فی الزمان الاولو کم چه مخینه زمانه کی غلطائی شوی دی اللہ کا ٹولی راتا معاف کی زگوئی چاہی الرحمن مہربان ذات دے الرحمن فصل بی خبیرہ مہربان ذات دے نوگوارا ددنا اوپنو میں دل خبردار داغن اوگوارا چی در لدر کی الرحمن مہربان ذات دے فصل بی خبیرہ اوگوارا داغنا نوبنو میں اغلا خبردار یعنی فصل عنہ تجدو خبیرہ اوگوارا داغنا نوبنو میں اغلا خبردار او کلا چویل شی دیتا سیدھو گئی مہربان ذات تانوائی دی سود مہربان آئی سیدھو گو منگایا تا چتا منگتا حکم کے او زیاد کی دی لرنا فرات تچوائے ڈوشو کو کون نوئی تبارک اللذی برکت چونگی دے آزاد شکر زوری پاسمان کی پڑاؤنا او گردوری دا پدی کی سراجن شمع وقمرا منیرا اسماء روخانا دا اللہ ذات دے چی گردور شپاورز یول بصیرات لون کی دا پار داغا چاچے رادو کی چپن واخلی او اراد شکورا یا ارادو کی دو تابدار آئی و عباد الرحمن اللذین اس اوصاف سمانیہ دا تابدار و بندگانو بندگان دا میں ربان بادشاہ آکا سانی چیزی پس مکا پاجزائی ہونن پاجزائی دانا چی پرو رو ناراستہ ناراستہ نا ہونن مانا عجزی تکبر مستی پہ کنے گئی وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ او کلا چی خبر گئی دی سرنا خبرا قالو سلاما وائی ورد دیوینا پرل توحید سلامن ابن کثیر مانا کئی سدادا من القول ناپو دے جاہل دے خبر در سرا کئی نوغتا مسئلہ بیان کا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا کلچ خبر کئی سرنا پوا وائی وردئی سلاما موینا التوحید سدادا من القول والذین یبیتون لربهم ہوا کسانا چا اشپتی رئی دے پار در رضاگ رب دائی پسی دو بود ریتو باندی ہوا کسانا چا وائیوا رب زمنگا وارو زمنگا زاد جہنم یقیناً زاد جہنم دے سخت غرامن دائمن لازمن سخت لازم دے انا ساد مستقر و مقاما یقیناً دا زائد دردو و مقاما دو سیدو انہا ساعت کی صدا دا یقیناً دا زائد بد دو دردو دو سیدو چھ جہنم دے زائد شنزاڑی ناکارا زائدے والذین دان فقوا کسان چکل خرچ کئی مال پینزم صفت لن یسرفونو زیادے نکئی ولن یقترو او نکمی کئی زیادے ام نکئی او کمی ام نکئی وکانا بین ذالک قواما وی پمیان دی کیو دریدون کے ونیو آیات کے دی جوان لاریو خیلے نہ کمی کئی نہ زیادے کئی او درمیانو لاری
ام المؤمنین نه تاسو شو چې نبی علیہ السلام څه شی ډیر خوښو هغه ما دی ماله هغه چې همیشه کولې شو او همیشه سره هغه عمل کولې شي چې هغه په اعتدال کې رواني دا چې ډیر بے ځای شیخ شي ادا درې ورځې وتلې تسبیح بلاس کې بڑی بوالی ته خبرې کې دې بشونډې خوځي وای زه یو هفته ورته صبر وکړه نو چې هفته پسې بیا وګورې دغه غټه باندې بیا بل دي بیا هر څه پرې خو دي نه برابر روان یې په یو حساب باندې دا نه چې کله دا نواړې زبرګ شي او کله بیا لوی حرامي درنه بلېږي والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما والذین اذا انفقوا لم یسرفوا کسان چې کله خرج کوي نو زیاتې نه کوي دا نه چې پیسې لاس راشي نو چر بور کا والو زو بس ولم یقدروا او کمې نه کوي دا نه چړو لګي نه وکانا بین ذالک قواما وی پمیان دی کی ادریدون کے شیخ القرآن اللہ دی پی رحمتونه ولیگی زور سره یو دل باڑی تا تلیو ما نو زه کشرو ما باڑا کی زمون یو مرگر اسم جوانده دی اگه اوف که دا آگه دا کپڑی کاروبارو او خود کاروبارو نو منگ روانو شیخ القرآن دیوی جی او خبر کو ما وی دا دین خود ارنا منگ بلا سزدا کرل عقیده عمل تا منگ تاو خودل نو دین خود درنا زدکر عقیده هم زدکر دا دنیا را تسو خیا شیخ القرآنو خاندل وی دا دنیا والذین اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا وکان بین ذالک قواما وی دا سی جوان تیرو او بچی هم دا سی عدد کا چکه تا سره پیسی ډیری نو ماغسی او کنی نو ماغسی که تا سره ډیری پیسی او تا اولاد دا سی عدد کی چٹر پر یو آیو شیو های هو یو لغی نو اسنه چې سبا جس شي بیا پیسې در سره نه نو بیا به در پورې خلک خاندي چې پرونی خدای دې ټول پر جوړ کړ نو څه شو او داسې مکو چې پیسې در سره او اولاد دې نه سبق وي او نه بل ته محتاج کی چې بل ته جیب ته ګوري چې دې را لسرا کی نه ماړې ساته او برابر ساته نو د دې ودا فائدې چې اولاد به دونه خرابيږي او که سبا ته نن مالدار او سبا جز شوي نو چاته ودا پته لګي چې د زار پیسې نشته بیا به در باندې خلک د مالدار ګمان کوي نو دا پته بچاته لګي خلک به در پورې نه خاندي په یو حساب ځوان تیرو چې په یو حساب څوک ځوان تیري دا ځوان کوي او چې دا ډېر ټرته پرته شي هغه شي یا سوره دې پردای پیسی هم مستی پیو کی بیا هیڅ نه نه درمیانه ځوان تیروا والذین لا دون مع الله الا اخر اوا کسان چاینرا مدد گئی سره الله نه مددگار بل انو دین نفسا چرام کړی دی الله وجل داغي مگر په قانون شری باندې ولا ازنون زنان کئی ومن یفعل ذالک چاچ دا کاروک یلقا سامان وبغضنشی زائد جرم تا ازای ماتا انکی زائد جرم تا یضاف له العذاب دو چند بکرشی دلو عذاب پرود قیامت ویخلد فیه مهانا او دن بشی بدی کی زلیلا الا من تابا مگر آیا سوک چو توبہ اخلا انسانی غلطی در نو شوا توبہ باسکین زلیل باشی الا من تابا مگر آیا سوک چو توبہ اخلا او ایمان راوڑ عمل اوکا عمل نیک دا کسان بدل بکی اللہ اگا بدای دی جرمونا دی پنیکو باندی اگا جرمونا که حدیث کے راضی قیامت کی اگر روایت دے
اللہ بدے یو تن جرمنا حساب کی دا دے کڑیو دا دے کڑیو دا دے کڑیو دے بوئی چه زخو غرق شو تا کو ټول زمانگا جرمنا و تا معلوم دی نو دے با وارخطا شی او اللہ بوتا یو دو داغا جرم گناہ اغا یادی دا دے کڑیو دے وارخطا شی زخو تباشو ما القصدن با اللہ دس جرمنا پریدی اغا با یاد نکی نو بیا بوتا اللہ وی زدا جرمنا گناہونا دام دا اللہ پا نیکو باندے بدل کر نو چه اللہ ورطوئی دام دا اللہ پا نیکو بدل کر دے بوئی اللہ اگا پلانے کار میں ہم کڑے ہو اگا پلانے میں ہم کڑے گا اس کو پولی سے گھٹا دا کنا نو دے مخبل بیا غفبل بد اعمال یادئی آمی کڑے ہو اللہ من تابا اللہ من تابا وامنا مگر آسو چطوے اخلا ایمان راڑ او ملیو کا عمل نیک دا کسان جی بدر بکی اللہ جرمنا دائی پنیکو وکان اللہ غفور رحیم او دے اللہ بہن کی مہربان او چاچ توبہ اخلا ملیو کا نیک نو دے را گردی اللہ تپرا گردی دو والذین لا شهدون الزور ہوا کسان چغین حاضری کی مجالس و شرک و بدعت تا زور دروغ اقتضاء صراط مستقیم یہ امام تیمیہ مانا کئی مجالس شرک و بدعت وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّهِ مَرُّوا كِرَامًا او کلا چیزی دی پا باسو باندے مرو کراما نزی پا عزت سرے مرو کراما زیدئی پا عزت یعنی بطریقے دا قرآن و سنت چرات کئی پا منکراتو باندے او امر بالمعروف کئی والذین اذا ذکروا بآیات ربهم آگا سانا چکلا پانور شفاعتون در رب نپگردی پاکی باند سمو اومیانا کانا اولاند آگا سانا چگئی وائی واربا زمنگا او باقی منتا دا بی بیانو زمنگا او دا اولاد زمنگا قررت آیون یا خون کی دسترگو چوئی اللہ منگلدا سے اولاد راکی چی زمنگسترگی پی اخیگی اللہ دا سی بی بیان را کی چسترگی پی اخیگی قررت آئیون وجعلنا للمتقین اماما اگردے منگا دپار دا متقیان ہر یوم شر اولائک یجزون الغرفت بما صبرو دا کسان جینو بدلب ورگشی بالا خانے پس سبب دا نیچ دای صبر کڑے وہ وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا او مخا مخکول بشی بدی کی دا پیشکشای دا سلامتیان سرا پیشکشای بہتا کی گیا سلام علیکم تبتم فتخلوها خالدین فیها من شبوی بدی کے حسنت مستقر و مقاما خیستا دے دا زائد اسیدو او دا ادریدو قل ما یعبو بکم ربی لولا دعاؤکم نازای گران دے خیال کوئی یو مانا قل ما یعبو بکم ربی یا مانا فیہ دے نمانا دا قل ما یعبو بکم ربی ویا ندر گئی تاسو لزما رب عذاب ما یعبو بکم ربی ندر گئی تاسو لزما رب عذاب لولا دعاؤکم کنوی بدن استاسو غیر اللہ لرا کتاسو غیر اللہ نرا مدد کوئی نظما رب عذاب ندر گئی یو مانا دا دوی مانا قل ما یعبو بکم ربی ما استفانیہ وای پیغمبران سکی پتاسو باند زما رب دا عذاب در کولو زما رب صلی عذاب در کئی لولا دعاؤکم گنوی بنو استاسو غیر اللہ لرا فتاسو غیر اللہ نرا مدد کوئی نظما رب صلی عذاب در کئی یا ما یعبو بکم ربی لولا دعاؤکم
نظر کئی تاسو لا زمارا بازاب کنوی بلن استاسو غیر اللہ لا فقد کذبتم نتاکی سرا تکذیبو کا تاسو فسوفا یکون لزاما زرد جشب عذاب تاسو پور پیوستا سورت کی مقاصد اربعہ لیا ذکر کول اثبات توحید اثبات رسالت صداقت الکتاب و ایمان بالآخرہ او اعتراضنا د مشرکین په جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم او دا غي جوابونه اذان کوي چې مسکو